د ټاون تاڼې په حدود کې یو ځوان زلمی الک خپل ماما او نیکه ولې قتل کو او اعتماد په دنن نه پس څوک پچاو کی چې خپل خورای راځي او د مامي کټ ته ورخیږي او بیا یې غوا کوي نو هغې رشتې ته هم ونه کاتو د مور رشتې ته هم ونه کاتو د ماما سترګو ته هم ونه کاتو د خپلې مور سترګو ته ونه کاتو زه چې ورسره راتلم نو ما خو هم د خپله سره د انګلو خو ما ته خدای علم نو بل چې دا کیس ما کاوه نو ما به د کیمرو لاندې کاوه د مور او د مامي یو مثال دی نو داسې خلکو له به سړی څه اعتماد پکې وکړي او کور کې بې ځای کړي موقع کې چې موږ وکته نو په موقع کې د دم څه شناخت نه کېدو چې دا مقتول څوک دی موږ ته خو اول د ټولو نه غټ پرابلم دا و چې یاره مقتول څوک دی څه وجه ده په څه قتل شوی دی بیا موږ سی سی ټي وي ته انخطو سی سی ټي وي کې چې موږ کله وکتل نو یو پکې دا بابا خیال محمد او یو سردار حسین دا په سی سی ټي وي کې موږ راوویسته چې دی کم منډې والې کم ډزې کولو یا دغه کولو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم کیسر خان او تاسو ګورئ کرائم کہانی ګرانو مرګرو د ټاون تاڼې په حدود کې یو ځوان زلمی الک خپل ماما او نیکه ولې قتل کو دغه الک د خپل مامي سره څه تعلق کو دا ټوله څه قصه وه د دې ټولو سوالونو جواب چې کوم دی هغه زموږ په ننني پروګرام کې شته دا ډېر تفصیلي رپورټ دی خامخا موږ سره وګورئ ګرانو مرګرو ایس ایچ او ټاون زین خان سره ولاړ یم د دې نه به پوښتنه کوو چې کوم د رؤف الک قتل شوی هغه ټایم کې خو ملزمان نامعلوم وو ملزمانو څنګه شناخت وشو او بیا دې ملزم ته دا گرفتاری څنګه وشوه ډېره مهرباني کیسر بھائی چې تاسو موږ له وخت راکړو زموږ کم ایفرټس وو هغې د اجاګر کولو کوشش هم وکړو یقینا چې دا یو ډېره غټه او انهوني خبره وه چې موږ ته کله 3 بجې اطلاع وشوه په 9/1/2025 باندې چیرې دلته کې په دانش آباد کې په جی ګلې کې یو سړی قتل شد دا پروت دی زه سره د ټولې نفرې او د سی آی او صاحب ډي اس پي صاحب موږ ټول لاړو موقع کې چې موږ وکته نو په موقع کې د دم څه شناخت نه کېدو چې دا مقتول څوک دی موږ ته خو اول د ټولو نه غټ پرابلم دا و چې یاره مقتول څوک دی څه وجه ده په څه قتل شوی دی بیا موږ سی سی ټي وي ته انخطو سی سی ټي وي کې چې موږ کله وکتل نو یو پکې دا بابا خیال محمد او یو سردار حسین دا په سی سی ټي وي کې موږ راوویسته چې دی کم منډې والې کم ډزې کولو یا دغه کولو بیا موږ د دې الک یو ورور دی هغه هم په دلته کې هاسټل کې دی دا اکچولي روانو خپل ورور له هاسټل ته دی تلو دوبۍ ته څه ټیکټ میکټ یا سعودي ته تلو د ټیکټ میکټ څه مسله کوله چې یاره دې ځای نه ټیکټ والم چې بس لاړ شم بیا هغه ورور خبر شو هغه رالو هغه ته چې موږ ویډیوز کېښول نو هغه وی چې یاره دا خو زما ماما دی او دا بل مې چې دی نو د دې ماما تره دی او دا دغسې پلانې دي د پلان رؤف نوم دی زموږ د پلار چې دی حنیف نوم دی موږ د دیر دار وړایو او زما د رور چې دی نو خپله مامي تختولې ده زما رور د مامي سره بدنام شوی د الطاف ښځه وه ماما مې و د هغه سره بدنام شوی بیا هغه ماما زموږ دا ښځه پرېښوه او دا رور مې راغو دا ښځه یې بوتله او دی ورسره نکاح وکړه نو په دې وجه باندې دی چې دی نو قتل شوی دی زما ماما او زما د ماما د تره دی قتل کړی دی په هغې کې موږ لګیا شو په سبا باندې بالکل سهار وختي افسرانو حکم وکړو چې یاره تاسو سهار وختي لاړ شئ او په دې داروړه کې وګرځئ او دا کسان پیدا کړئ چاپي ووښئ موږ سره د خپل ټیمه لاړو هلته کې هم چاپي ماپي ووالې خو چونکې غریزه علاقه وه وګرځېدو ډېر کورونه هر څه م سرچ کړه خو بس لومبۍ ورځ و هغې هم تښتېدلي وو په دغه ورځ باندې د دې مقتول جنازه هم و 3 بجې هغې کې هم شامل شوه جنازه هم موږ وکړه خو موږ ته څه دغه میلاو نه شو بیا موږ رالو دلته کې په جیو فینسنګ باندې په سی ډي آر باندې په لوکیشنز باندې سر شو دا 10 ورځې موږ منډې تړلې ووالې په هغې کې موږ دې نتیجې ته راورسېدو چې یاره دا یو ملزم چې دی نو دا زموږ راغلی دی په جهانګیري شهیدو کې بالکل هغه سایډ ته غر غاړې ته ختلی دی او هلته ناست دی هغې کې موږ لګیو دغه ایفرټس هم کول چې دا ملزم موږ خیال محمد ونیو دا بالکل اکچوال ملزم دی دا هغه خبره په ډس کې په هر څه کې شریک دی باقاعده ویډیوز شته دی سی ډي آر د دې کمپلیټ موږ سره دغه دی چې یاره دی په دغه ورځ را روان شوي دي د جهانګیري نه یو ځای شوي دي دلته راغلي د دې ځای نه بیا روان شوي دي نو بیا جهانګیري کې دی بیا بیل شوي دي نو دا په دې طریقه باندې موږ دی ونیو او راموس ټریسم د دې چې د دې کوم دویم ملزم دی سردار هغه گرفتار شوی دی نه سردار لا فلحال گرفتار نه دی سردار پسې موږ ګرځو لګیو ایفرټس خپل کوو ان شاء الله تعالی جلد به هم گرفتار شي 10 ورځې تېرې شوې دي چې ملزم هم تاسو نیو تفتیش به هم شوي دا چې کوم مقتول رؤف دی د زنانه سره تعلق څنګه جوړ شوی خپل مامي سره د ماما سره ډېر نږدې و دی اکچولي په سعودي کې
دا ماما هم د سعودي کې نو دی به چې په چوټۍ باندې راغو د ماما مثال سامان راوړي ښه بد راوړي بس په دغه تصرف باندې د دی به تعلق جوړ شوي او دغه تصرف کې چې دی نو ماما په شکمن شوي کلي کې په خلک شکمن شوي رشته دارو په آواز کړي هغه ماما یې بیا هغه ښځه پرېښوه بس هغه اړو خوله پټه کړه هغه هم دویمه ښځه کړې ده د دم یو ښځه شته څلور بچي دي یو پکې وفات دي درې جمدي او ماما یې چې دی نو د هغه د دې نه څه بچي مچي نو هغه هم ځان له دویمه ښځه وکړه د دې په دغه باندې دا سلسله وه دا دوی ملزم چې کوم دي د هغې د ګرفتارۍ دپاره څومره کوششونه شوي دي او څو امید شته چې هغه به ګرفتار شي یاره انشاءالله موږ ډېر زیات کوششونه کړي دي لکه دې ځای نه اپر دیر ته تلل هلته کې بیا چاپېوال او هلته کې ایفرټس کوشش کول نو ډېر زیات کوششونه مونږ کړي دي او لګیا یو اوس هم انشاءالله پرېښودونکي نه دي که خیر راولو به نیسو به او عدالت ته به پیش کوو دا کوم سی سی ټي وي چې تاسو ته میلاو شوی دی هغې کې څه ښکاري چې ډز چا کړی دی هغې کې خو داسې دغه دی چې ډز سردار کړی دی او جی دا چې کوم گرفتار ملزم دی نو په 302 کې خو دواړه دي دې کې بیا دې ته ریلیف ملاوېدو څه خبره وي نه دواړه دي اکچولی ملزمان زموږ دواړه دي دواړو سره چې دی نو دغه شته دی ډزې شوي دي تقریبا 3 خوله موږ راغستې دي موږ نه او ډزې شوي دي بالکل خو دا کوم ځای چې دی ډز کړی دی نو هغه ځای کې سی سی ټي وي نشته هغه لږ غوندې د سی سی ټي وي نه لرې دی نو هلته ډېر پهچان نه کېږي او نور مکمل چې دی نو د دې تلل راتلل او ټوټل سیستم چې دی نو دا بالکل د سی سی ټي وي لاندې دی تاسو وختي خبره وکړه چې دا رؤف د دیر دی او کوم ځای ته روان و دلته څه کوي دلته د ده رور چې دی سبق کوي او هغه په هاسټل کې دیره دی نو دی به چې کله کله داسې دغه کېدو پټېدو به نو دی به هغه له راتلو هغه سره و او کله روان و جي مې دی لګیو چې یاره زه ټیکټ اخلم ټیکټ یې لا نو کنفرم کړی ټیکټ پسې لګیو دا چې کوم ملزم دی د خپل جرم منلی دی پولیس ته بالکل یې خیال محمد بالکل یې منلی دی ستاسو مخکې یې منلی دی د کیمرې مخکې یې منلی دی اوس یې مني بالکل یې مني دې چې دا دویمه د غیرت کومه خبره کوي نو دې کې خو سیمپل 302 ده دې کې بیا نور څه شاملېږي دې کې زموږ افسران صاحبان لګیا دي هغې پکې مختلف کلیو باندې تفتیش کوي نو که د غیرت داسې څه خبره موږ ته ملاویږي نو هغه به انشاءالله تعالی په هغې بالکل باقاعده کاروایي کېږي دا ملزم وایي چې دته پته نه وه چې یاره دا خاوند طلاقه کړې ده تفتیش کې څه پته لګېدلی چې واقعي الطاف د خپله ښځه طلاق کړې وه تفتیش کې خو اکچولي پته داسې لګي چې دې ښځې کله طلاق شوي دي دا کور ته تللی د پلار کره د پلار د کوره چې دا اوتې ده نو دې دغه که تاسو خیال کړي چې یو جنۍ اوزي روانه شي نو هغه خلک په 365 او 379 بیا پرچو کې چې یاره دې د کوره دونه کالي یوړو پیسې یوړو پترې یوړو نو هغې د دې دپاره د هوښیارتیا کړې دغه ښځې یو سټام لیکلی دی چې یاره زه د خپل کور نه په ضبطن کپړو کې راوتې یم نه ما د پلار د کوره سره وړي دي نه مې سره اغوښتي به خوشي خود چې دی نو زه د پلاني سره رؤف سره واده کول غواړم هغه سټام موږ ته فوټو سټیټ میلاو شوی دی نو موږ هغې باندې لګیو کوشش کوو کار پې کوو دا سټام دی چا ته پرېښود دا سټام دی کور کې پرېښی د پلار کور کې او بیا دا هغه سټام چې دی نو دغه کړی د مقتول لی ورکړی چېرې که سبا په موږ څوک دعوه کوي نو چې دا هغې موږ ته دي دغه هم پیش کړی دي نکاحنامې هم پیش کړې ده چې کومه نکاح دي تړلې ده نو هغې فوټو سټیټ هم دی هغه به موږ ویریفاید کوو دا چې ویریفاید شي بیا به د نورې خبرې کېږي کاکا تاسو څه نوم دی او پولیس ولې نیولی یې جی زما خیال محمد نوم دی او پولیس په دې دغه کې زه نیولی یم چې دا هلک په څه طریقې قتل شو تا ته دې کې علم و که نه دا د قتل دی واقع نه راشه دا تاسو چرته وې دا ستا دا بل رشته دار څوک دی چې تا سره کم ځای نه روان شوې او بیا قتل څنګه وشو رشته دار مې جی د دیر د داروړې دی او زه خپله د داروړې یم خو په عمر آباد شیدو کې پاتې کېږم دا چې کوم تا سره دا د څه دا مې وراره نوم یې څه د ده سردار نوم حاجي کوم ځای نه روان شوې تاسو موږ د جانګیري نه را روان شو دغه پل نه چې رالو نو بیا دې زګي ته م ځان راورساوه خو دا هلک جي ما نه پېژانده او دا هلک چې دی نو دا هلک او دا جنۍ دا کومه چې بدنامه دي هلک څه نوم و چې کم مړ دی رؤف دا جنۍ او هلک چې دی نو دا په رشته کې زما نوسي کېږي دواړه هم هلک او هم جنۍ تاسو او دا ستا سره چې کوم وراره دی رالو تاسو دا رؤف ولې قتل کو رؤف په دې زما وراره دغه که چې کاکا ته یې خو نه پېژنې او دوی سیټ ته راځي ورونه یې دلته تعلیم کوي دغه د څه ګناه وه د رؤف د ده دا ګناه وه چې هغه وویل چې زمونږ نوره کهاني خو دا ماته معلوم وه چې جنۍ تختوله د 4 میاشتو نه رؤف جنۍ تختولې وه هغې مامي وه هغې مامي وه نو دغه خو ماته پته وه خو دا نور علم ماته نه و چېرې
د التاف طلاق ورکړل دی که نه دی ورکړی ولې زه جهانګیري کې پاتې کېږم ما په داروړه کې پاتې کېږي نو ما ته نور علم وړاندې نشته د هغو په ځای جواب زه ځکه نشم کولی چې ما ته علم نشته نو زه به څه جواب بیا څه وشو تاسو چې راغلی نو بیا دا وشو چې ما خو هلک نه پېژاندو هلک چې څنګه کوڅه کې مخې له راغی نو د سردار ما له تماچه راکړه چې تماچې ما له څنګه راکړه نو هغه یو کس نو پنځه شپږ کسان نور عوام پکې هم ولکه نو بس بیا چې دغه وکړو نو ما تماچه درته واپس ورکړه چې واپس مې ورکړه دې کې بیا ډزې شولې چې ډزې شو بیا هغه سیټ ته مونږ لاړو چې لږ اخوا وتښتېدو بیا سردار ما له تماچه واپس راکړه ما هغه گزار کړه سیټ ته سردار خپله مخه ونیوه ما خپله مخه ونیوه زه چې دغه ته راوتم نو غټ بس راغی بیا هغې ته زه وختمه او په نوخار په پل کې هغه مردان سیټ ته ټن شو او زه ترې هلته کوشم ته بیا کور ته لاړې جهانګیري ته زه بیا زه کور ته لاړم په لسمه زما چې څه شپې کړي دي نو زه کور وم کور کې خلکو ته پته وه چې تا مړی کړی دی د وراره سره راغلی بیا هغه مړی کړی دی په سبا له خلکو ته پته ولګېده چې داسې واقعه شوې ده خو د کور خلکو ته خو علم نه و که نو بس په لسمه ورځ بیا چې زه کور وم نو دوی راغله په ما چې چاپه وواله نو ما سره هېڅ شی نو بغیر د لور تبرګي او د بیلچۍ نه علاوه زه ذمېدار یم پردی ذمېداره کومه په دغه شپه زما د اوبو لمبر چې دوی لږ لیټ شوی نو کېدای شي چې دوی زه پټي کې بار لاندې کړی د کور شاته پټی دی نو ته بیا د مړي له تلې وې نه زه نه یم تللی د کور کې خلکو د مړي ستاسو د کور خلک د مړي له تلي لاړه جي نو څه هلته خلکو ویل ستا نوم چې هغه شتو دغه هلک چې مړ شو جي د ده سره زما د کور والا د ترو لور ده دا مړ رعوب چې مړ شو ښه بیا د دغه ښځه چې ده د رعوبو دا زما د انګور سکه خور ده او نو دا 15 رشتې داسې ګنډلی شوي دي خو دې ظالمو سړي یوې رشتې ته جي نه دي کتل رؤفه او د بالکل غونډې رشتې دغه کړي دي یعنې ما درته وویل که نه چې د رعوب ښځه زما د کور والا د تره لور ده او د رعوب ښځه چې ده نو بیا زما د انګور خور ده زما د زوی د نیک محمد سانډورې ده نو هغې رشتې ته هم ونه کاتو د مور رشتې ته هم ونه کاتو د ماما سترګو ته هم ونه کاتو د خپلې مور سترګو ته ونه کاتو د رعوب نیا ژوندۍ ده د التاف د سردار مور او زما ورنده دا ژوندۍ ده جلي ظالم د هغو سترګو ته هم ونه کاته نو او اعتماد په دنن نه پس څوک په چا وکړي چې خپل خوری راځي او د مامي کټ ته ورخیږي او بیا یې غوا کوي نو د داسې سړي ته په ګلونه ورچه که نه داسې سړی په چارمایي کې زما خو دغه بیان دی جي کله چې سردار د دیر نه رالو تا کره جهانګیري ته نو تا ته ووایي چې لکه دې سړی ځکه ورپسې ځو چې دا ګناه کړې ده نه جي د افغانۍ خو زه خبر وم خو د طلاق ملاق نه وختي هم مانه یو کس بیان دلته واغېستو د طلاق ملاق بیان ما ته د خپلې ښځې علم دی چې ما هغې له طلاق نه دی ورکړی د نورو د ښځو ما ته پیدا نه میلاوېږي زما څه کار دی ښه دا راته پته ده چې خاونې میاشت یا یوه نیمه کمه ده 2 کاله یې وشوې په سعودي کې تا یې ځکه د سردار مرګرتیا کړې ده چې تا ته پته نه وه چې دی یې طلاقه کړې ده تا خو یې لکه نکاح شوې جینۍ ښځې یې تښتولې ده نه ما ته دا پته بیخي نه وه چې دی له طلاق ورکړل دی که نه یې دی ورکړی د طلاق خو ما ته هېڅ علم نشته تا ته چې څو پورې نه وه پته چې طلاق یې ورکړی دې ټایم پورې خو ته وایې چې سردار ډېر ښه کار کړی دی که نه نو کار خو جي د غیرت کړی دی زه چې ورسره راتلم نو ما خو هم د خپله سره دانګلو خو ما ته خو دا علم نو بل چې دا کیس ما کاوه نو ما به د کیمرو لاندې کاوه دې تاڼې مخې ته به مې کاوه که نه دا به ما چېرته شاړه کې کړی وې د د لاس په پته هم نه وی لګېدلې لکه تا سره مشوره نه وه کړې بغیر مشورې جي دغه انجام دی نو چې اوس پکې زه هم دغه شرمېږم او ګیر یم پکې خو د الله نه لاک لاک شکر وباسم هېڅ خبره نه ده خپل زړه زموږ دغه دی لکه خورۍ به مامي تختی یا به مامي سره ناجیز تعلق جوړوي که نه خلکو ته څه وی لکه مطلب خورۍ خو خلکو کور کې پرېږدي که نه دې خلکو ته ته څه پیغام ورکول غواړي چې خلکو له څه احتیاط کول پکار نو زه دې خلکو ته زما دا دغه دی چې زما که حالات یې نه په چا مې خبرې ښې لګي جو وادي وي که پې بدې لګي جو موبایل د خپل بند کړي خو زما خو دا دغه دی چې په داسې حساب وي نو په ورور هم اعتبار پاتې نه شو او د مور او د مامي یو مثال دی بالکل نو داسې خلکو له به سړی څه اعتماد په پې وکړي او کور کې به یې ځای کړي یا به یې راوبلي یا به رښتیا پالنه څه مزه وکړي دا رښتیا پالنه مزه کوي د عادت چې کومه کردار کړی دی ما خو تاسې ته بار بار وویلو چې 15 رشتې داسې شو دي داسې د یوې رشتې ته د ونه کاتو د صرف دا شی وپېژني په دې باندې موږ هم بې عزته کړو او خپل ځان یې پې هم ځای ته ورسوو خپله څه کار کوې کاکا زه خپله جي ذمېدار یم او پردۍ ځمکه ده راسره او څو بچي دي بچي مې جي 15 نونه دي او 2 هلکان دي
اوس دا خلک به تا سره روغ وکړي لکه تا خو کار د غیرت کړی دی که نو چې په ایمان یې راماندې وې نو که کوي ودې کوي او که نه کوي نو نه دی کوي ټول عمر به جیل هیڅ حاجت مې ورته نشته روغی ټول عمر به جیل کې بس جیل کې به جیل کې زمونږ نه عمران خان نه زه ښه سړی یم زه د هغه د خپو خاورې یم زه پکې لا د کوم دغه باغ ټیپر یم زمونږ نه پکې ښه ځوانان دي لکه دا څه چې شوي دي ته وایې چې دا ډېر ښه کار ښه شوي دي بالکل زما په ذهن کې خو ښه شوي دي او خلاف څخه بد ښکاري چې د هغو خپل سمې دي بیا د نورو لم ډیل ورکړي نور زامن یې هم شته بلا خاندان دی هر چاله داسې نه دي کول پکار هیڅ چاله نه دي ستا رشتهدارانو نه علاوه هم چې څونه خلک دي نه زه خو هم چې څوک مسلمان یو دا د غوري عبرتناکه خبره ده که سپیږي نو ښه کار نه دی زه خو ته ښه نه یم ګرانو مرګرو د غیرت په نوم قتلونه زموږ معاشره کې څه نه وي یا ناشنا خبره نه ده خو اصل تنازع دا ده چې د دغې زنانه طلاق هم د دې مقتول الګ سره د تعلق په وجه شوی و او دا ټول خپلو کې رشتہ داران دي او یو فیملی ده خو به هر حال د قانون خلاف ورزي شوې ده او قانون به خپله لاره خامخا اخلي